به قال حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن زينب بنت أبي سلمة حدثته أن أم حبيبة بنت أبي سفيان حدثتها عن زينب بنت جحش أن النبي صلى الله عليه وسلم زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنها هغه فرمایي چې نبی علیه الصلاة والسلام دخل علیها د دې خواته نبی علیه الصلاة والسلام راغی. ام المؤمنین فرمایي فزعن په دې حال کې چې نبی علیه الصلاة والسلام ګبراو او خوف زده و یقولو حضور علیه الصلاة والسلام فرمایل لا اله الا الله دا کلمه د توحید فرمایله نشته دی معبود مگر یو الله تعالی دی. ویل للعرب من شر هلاکت دی د عربو دپاره د شر نه قد اقترب چې دغه شر نږدې را روان دی دغه شر نږدې او قریب را روان دی یعنی داسې یو لښکر به راشي چې د عربو سره به جنګېږي. د دې نه مراد خو محدثین لیکل دي چې یا هغه فتنې او واقعات چې په عربو کې راغلي وو او اولنی واقعه او فتنه هغه د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه شهادت او لکه مخکې حدیث کې تیر شو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د دغه فتنو لپاره دروازه وه چې کله حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هغه غلام ابولولو په خنجر باندې ووهو په مانځه کې د سهار په مانځه کې او شهید یې کړو د هغې نه وروسته بیا وفات شو په هغه ټایم خو نه و وفات شوی خو وروسته وفات شو خو سبب یې دغه و او نور صحابه هم زخمیان شو په هغې کې نو هغه فتنې شروع شوې بیا حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه هم شهید کړلی شو او تر ننه پورې دا فتنې را روان دي او نن سبا په موجوده دور کې غټه فتنه د کرونا هم وه. د کرونا فتنه تاسو ولیده چې دا دوه کاله خلک د حج کولو نه محرومه شو د عمرو نه خلک محرومه شو د بیت الله شریف د زیارت نه د هغه رحمتونو برکاتو حاصلولو نه خلک محرومه شو. دا د یهودو سازش دی چې مسلمانان د الله تعالی عبادت کوي بندګي کوي دا رحمتونه برکتونه حاصلوي منځونه کوي حجونه کوي عمرې کوي نو د الله تعالی مدد ورسره دی نو موږ په مسلمانانو باندې هیڅکله غلبه نشو کولی ځکه تر څو پورې چې د مسلمانانو تعلق د الله تعالی سره وي دوی په دغه عباداتو باندې عمل کوي فرایض واجبات ادا کوي د الله تعالی مدد ورسره وي. مسلمانان چې تر څو پورې د دین اسلام خدمت کوي د دین اسلام نصرت کوي د الله تعالی مدد ورسره دی. قران کریم کې الله تعالی وعده کړی ده ان تنصروا الله ينصركم که تاسو د الله تعالی د دین مدد وکړئ نو الله تعالی به تاسو مدد وکړي. د یهودیانو سازش شروع کو چې د الله تعالی چې کم مدد دی د مسلمانانو سره مؤمنانو سره د هغې مدد هغه راتللو هغه ذریعې هغه لارې او هغه اسباب په دې مسلمانانو بندول غواړي نو یو سازش شروع کو مدرسو په خلاف باندې د جماعتونو په خلاف باندې حتی چې د حج او د عمرې د بیت الله شریف په خلاف باندې دا یو سازش شروع شو چې مسلمانان د منځونو نه خو اسې هم اکثریت داسې ده چې مانځه کې څومره کمی کوتاهې دی موږ ته معلومه ده ډېر خلک داسې چې حجونه پرې فرض دي خو حج نه کوي عمرې له نه ځي الله تعالی له وس او طاقت هم ورکړی خو دا کم خلک چې ځي نو هغه خلک هم منه شي دپاره دی چې مسلمانانو باندې الله تعالی رحمتونه بند شي او د الله تعالی مدد ورسره بند شي نو بیا د دوی په خپله باندې به هلاک شي. دا یو سازش را روان دی الله تعالی دی د یهودو نسوارو او د غیر دینو د دغه سازشونه دی الله تعالی ناکامه کړي او الله تعالی زموږ حفاظت وفرمایي. د ویل للعرب من شر هلاکت دی د عربو دپاره د شر نه قد اقتربا او هغه شر نږدې را روان دی. فتح الیوم من ردم یاجوج و ماجوج په کومه ورځ باندې خصوصا په هغه ورځ باندې عربو دپاره هلاکت دی چې کولاو کړلی شي په کومه ورځ باندې هغه دیوال د یاجوج او ماجوجو کم دیوال چې ورته ذوالقرنین وهلی و هغه دیوال به پرانستی شي هغه به کولاو کړی شي لکه څنګه چې الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایلی دي چې ذوالقرنین سکندر اعظم وفرمایل که دا خو یو مضبوط دیوال ما تاسو ته ووو او که کله د الله تعالی خوښه شوه نو جعله دکا دا به خص خص کړي دا دیوال او دا یاجوج او ماجوج دا به قیامت ته نږدې راوځي دا د قیامت علاماتونه دي.
او دومره ډیر به وي چې دا ټوله دنیا به ترې ډکه وي. یو انسان به ژوندی پرې نه دي، څومره خوراکونه چې دي، څومره د دریابونه چې دي، دا به ټول وس کي. دریاب اوبه چې وس کي، صرف د دریاب هغه لندې ګټې به پاتې شي، ځمکه به لندۍ، نور ټوله اوبه به دریاب ختمه کړي. داسې یو مخلوق دی، یو قاطع مخلوق دی. د یاجوج ماجوج هغه فتنه به هم راځي. مثل هذه پشان ده دی، دا دیوال به څنګه کولویږي؟ نبی علیه الصلاۃ والسلام د هغې تمثیل بیان کو، مثال ذکر کو. وحلقا باصبعه وبالتي تليها، نبی علیه الصلاۃ والسلام دغه مسبحه ګوته کوم چې په شهادت کې مونږ اوچتو، د شهادت دا ګوته او ورپسې دا غټه ګوته، دا دواړه داسې یو ځای کړي، سرونه یې وجنګول او بیا داسې کولاو کړي. یعنې داسې به دغه دیوال الله تعالی کولاو کړي په دې طریقه. فقالت زینب، حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی، فقلت ما اوی یا رسول اللہ، اید اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انہلکو، آیا من با حلاکیو، وفین الصالحون، او حال دادا چپا من کبا نیکان خلق هم موجود وی. قال نبی اسلام فرمائی، نعم آو، نیکان خلق موجود وی، علماء موجود دی، تبلیغیان موجود دی، بزرگان اہل تصوف موجود دی، غازیان موجود دی، ذاکرین تلاوت کون کی، ایکان خلق دعاگان او سوالون هم کئی. ادا کثر الخبث، او کله چې زیاد شي خبث، خبث سمانا گناہونه، معصیات سیوا شي، نافرمانیان سیوا شي، گناہونه غالب شي پنه کئی باندی، په هغه وخت کې بیا دا الله تعالی عام عذابون رضی، عام فتنی برازی، او دې په لپیټ کې بنه ایکان خلق هم راضی، او دا به عذاب وي او سزا به وي د ګناهګارو دپاره، څوک چې ګناهونه کوي، او کم نیکان خلک چې په دغه سزا کې راشي او هغه پکې مري او هغو ته څه نقصان میلاویږي مالی او جانی، دا به د هغو دپاره د شهادت مقام، د شهادت مرتبه وي. د نیکان دپاره به دا شهادت وي او د درجو جتولو ذریعه به ګرځي، او د دغه نافرمانو